Assalamu alaikum. Today our topic is addition of integer. Some rules that we use in the addition of integers are given below. Rule 1. Integers of same sign. Add the numerical values of integers and common sign is taken up by the sum. For example, +2 +3. کله چې زموږ سره د انټیجر ساين یو شانتي لکه دې کې تاسو وګورئ د 2 چې دی ساين پلس دی او دلته د 3 هم ساين څه دی پلس دی. کله چې زموږ سره د انټیجر ساين یو شانتي او موږ ته وایي دا 8 کوي نو د هغې دپاره به دا کوئ چې دا کم ساين چې کامن دی دا به واخلئ. دې کې هم ګوره پلس دی دې کې هم پلس دی دې نه به دا کامن واخلئ دا ترې بهر ته راووتو باقي څه پاتې شو 2 پلس او 3 نو دا پلس په خپل ځای راغی او 2 او 3 د دې نه زموږ سره راغی 5 نو 5 پلس 5 مونږ داسې هم لیکلی شو 5. Example number 2 -2 plus -3. دلته کامن ساين چې دی هغه زموږ سره ماینس دی دلته ماینس دی او دلته ماینس دی نو دواړو کې کامن ساين چې دی هغه ماینس دی هغه بهر راوځي او باقی نمبر چې دی 2 پلس 3 دا بولېږي نو ماینس او 2 او 3 چې 8 شي دی نه راغی 5. نو تاسو به پوه شئ چې کله ساين یو شانتي نو موږ به هغه ساين بهر لګو او هغه نمبر به بیا 8 کوو. رول 2 انټیجر of opposite sign. که د انټیجر ساين اپوزیټي یو پلس راشي بل ماینس then subtract the smaller numerical value from the larger numerical value and the sign of larger integer is taken up by the sum. The غټ numerical value نه به مونږه smaller numerical value subtract کو او sign به مونږه د larger numerical value چې دی هغه به مونږه کامن اخلو. لکه دې اگزامپل کې تاسو وګورئ مونږ سره دی +1 پلس -2 نو غټ numerical value چې دی هغه زموږ سره څه دی 2 دی نو د 2 ساين زموږ سره ماینس دی ماینس به مونږه کامن واخلو او د 2 نه به 1 مونږه څه کو سبټریکټ کو نو دې نه راغی -1. Example number 2 کې -1 +2 اوس دلته کې 2 چې دی غټ دی غټ numerical value دی د 1 نه نو د 2 نه به مونږه 1 څه کو سبټریکټ کو او ساين به کامن مونږ څه اخلو غټ numerical value 2 هغه پلس دی نو پلس به بهر راشي نو د 2 نه به مونږه 1 ماینس کو نو دې نه راغی زموږ سره څو د 2 نه چې 1 لر شي نو څه راغی 1 یا مونږه +1 ورسره نه لګو نو دا زموږ سره دی انسر شو. Now we are going to exercise 1.1 find the sum of the following +5 +2 دې کې اوس ساين چې دی سیم دی یو شانتي دی نو د دې لپاره رولز دا دی چې د دې دوانو کامن ساين به مونږ واخلو پلس او دلته پلس دی نو د دې نه پلس بهر شي او 5 +2 به راشي نو د دې نه +7 یا مونږ ورته پلس نه لګو نو یوازې 7 هم لګو چې دا انسر شو. دغه شانتي په کوېسچن نمبر 3 کې تاسو ګورئ -4 +-6 دلته کامن ساين چې دی هغه ماینس دی نو دا ماینس پتی مونږه بهر کو او باقی به سره شي 4 +6 نو د دې نه راغی ماینس په خپل ځای او 4 او 6 د دې نه راغی 10. نمبر 1 کې 5 نمبر پارت +10 +-2 اوس دې کې که تاسو وګورئ نو ساين چې دی ډیفرنٹ دی مختلف دی دلته پلس دی او دلته څه دی ماینس دی نو مونږ به د غټ نمبر کم ساين چې دی هغه به کامن واخلو نو غټ نمبر مونږ سره 10 دی نو 10 ساين زموږ سره څه دی پلس دی نو پلس پتی بهر راوځي
او د غټ نمبر نه به مونږه وړوکی ماینس کو وړوکی نمبر ماینس کو نو د 10 نمبر 2 څه شي ماینس شي نو د دې نه راغی پلس 8 دغه شانتې 6 نمبر پارت چې دی -7 پلس 6 دې دواړو کې که تاسو وګورئ نو غټ نمبر چې دی 7 دی نو د 7 نه به مونږه 6 څه کو ماینس کو او دا غټ نمبر 7 چې دی د ساين به مونږ کامن واخلو نو د دې نه راغی مونږ سره -1